غاو تشخون هغه زمون کلی دی تقریبا سل یو نیم سل کورونو باندې مشتمل دا کلی دی نور مونږ دا ام پی سی ایل دا سی ایس آر ایس آر ایس پی او دا 241 وینګ مونږ انتهایی مشکور یو شکریا ادا کوو چې په دې تکلیف دې وخت کې زمونږ د پسمنده علاقه ته دوی راغلل او زمونږ زنانا زمونږ ماشومان زمونږ مشران ډیر زیات زمونږ بیماران دلته په دې په دغه خلکو نه ټیسټونه هم وشول ایکس رې هم وشول او الټرا ساوند او هغه میډیسن هم خلکو ته میلاو شول یقیني چې ډیر زیاته خوشحالي ده په دې کلی کې بالکل لکه د اختر ورځ دومره د کلی خلک خوشحال دي